رول جي اكشن. سلو سلو بدل لك مومنت راكو اكشن. زوم در روان دي خا فيست در غزوم كده اوكي اكشن. اكشن. اوكي. مانا خليه انو كان بيخو بنياتو انو باسي بيو بو سارك. خلي بويشو مانا دي خان تاو كورا. او دي گرم و بوتا و گوارا یارا خانم یارا که شوی با شوی با مرا پتا نیشه چی بیا چرتا بکرسی یارا که شوی با شوی یا الله خیر یا الله خیر که خواهد لو غرزی دو پیاس کلو بسو دی 500 روپه او تماتر تماتر تالا پارا 2 کلو لکه 2 کلو پیاس چالی گنا نو تماتر تالا پارا یو کیلو آسی او پالک ساگ پالک ساگ ستا چونگی جومانی تانا قربان خزا دری گیڈے ایکشن کی نا سبر کا تو سر ایکشن کپڑے کو سنو کلی دی خود کپڑو سر سر تم دیر کلی دا پسوری او دا دی پسو اوکے ایکشن وای سمره کولی دی دا پسو بس تن وای صبر کړه تا کپڑے خېستا خېستا کپڑے لخې ما یا الله ته پکې خیر واچه ایل نه بولی دی صبر وکړه یا الله خیر کی دا وګوره ها چې کومې پورا ټو جوړی مې رستا درنه لرا وړې دی دا وګوره ها دا وګوره دې تا کوم رنگ وای ګلاتی وای ګره مانا پاش اکشن دا خو کولی کاتن در سرشتا وی صبرو کاکا نانو نوری کپڑی دل خیمه کاتن نده کاتن پلاران دی را سر دا او گورا وری اخا وری گدا بلم دا خیست بس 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 اکشن دا سر کپڑی شتا او شو کنو تی تو خواه کپڑی اکن اوکی اوکی زا اکشن تو خواه کپڑی چی سنگ دی اوکی اکشن اے ستانم سری او بیا سو پیسې درکم اکشن اے ستا نوم څه دی چې بیا دې پیسې درکم ها ستا نوم اکشن وی ولې نشتا لمبر ک لمبرونه صبر وکړه یا الله خیر نن سبا غلم دې شي چې موبایل غانه والي خو سوګ نه شکر دشت دا واره خپل لمبر پکې سیف کاه مهربانی مهربانی اوکن وای بسم رخه ای بیا روزانه رازا ملاقات پکو اوکن اکشن رازا بیا با پو موبایل خبری کو ای زجانی سیا نه نه زینتن سر پاس اکشن ای بیا با پو موبایل خبری کو اوکے راشا
یا الله خیر کی دا وګوره ها چې کومه پوره ټو جوړی مې د صدر نه لرا وړی دی دا وګوره ها دا وګوره دې تا کوم رنگ وای ګلابي وای ګره مانا پاش دا وختي دا اکشن دا سره کپڑے شتا او شو کنه ته توخه کپڑے اکشن اوکے اوکے دا اکشن توخه کپڑے چې څنګه دی اوکے زه اکشن ځه کپڑے والے کپڑے یا کپڑو والا دې خارا شلګا کپڑے سره شتا د لون د کاټن وی اکشن وی دومره خسته خسته کپڑے دي کنه چاله به ته ا مزي با گونديان اوكي اوكي سي دس اكشن وای سمره کول دي دا پسو بس